خرمانو دوستانو بیا خبر راست تاسو د سو وړ شي دولتمن خبرونه جوړه شي سرمره مزه صاحب په خبرونه کې خاص مېلمه ده مزه صاحب سوال د غلط افغانستان اساسي قانون په کوم کال کې تصویب شوی وو ساس په زوبونو کې راغلی وو الف 1300 ب 1320 جیم 1350 دال 1320 تاسو به کلب کړئ بل صاحب ما به خوده 1320 دا ما هغه وخت په پولیسي جرګه کې کوم جالبه خاطره ساسو په ذهن کې پاتې کومه لیدونکو ته ډېر بخښي تسل خان زه اوس هم د افغانستان اساسي قانون چې دا په صفت د یو قانون پوه اعتراضي نه یم ځکه د افغانستان اساسي قانون په یو هفته کې جوړ شوی او په شمار 200 کسانو د اتونو تر 200 کسانو هغې ټول لیکلی د افغانستان لویې جرګې ته د قانون اساسي جرګې ته یې وړاندې کړ او د مجبورۍ نه هغوی په هغې باندې هوکړه وکړه ده په دې باندې باید ډېر وخت تېر شي هر یو ماده هر یو صفه هر یو کرخه باید خلک وګوري چې یا دا زموږ د افغانستان د آینده دپاره د نسل دپاره د مستقبل دپاره د وطن دپاره په فایده ده او که نه په دې کې اوس هم داسې ستونزې شته ده چې هغه باید حل شي خو له بده مرغه زموږ ولسي جرګې تر اوسه پورې په دې نه ده توانېدلې چې دغه اساسي قانون راواخلي او ټکي په ټکي وګوري چې آیا دا موږ ته فایده لري او که تاوان لري آیا دا اساسي قانون چې زموږ د امریکا او نورو هیوادونو نه مراغستی ده او کاپي کړی یم نقل کړی یم ده او که موږ خپله هم جوړوی شو نو موږ دې توان لرو ډېرې خاطرې پکې وې چې موږ سره راځي نو ډېرو ټکو سره لیکن د وطن د بقا په خاطر د وطن د آینده په خاطر چې هغه مشکلات جوړ نه شي قومي توپیرونه پکې رانه شي په هغې خاطر باندې بعضې کسانو سره راځي شو موږ هم سره راځي شو به قلب شوی ماسر کمپیوټر وخی صحیح جواب ماشاءالله اول پړاو خلاص شو مزه صاحب زر افغانۍ تاسو زر افغانۍ ډیر شي بله صاحب وای که په جب کې د پیسې نه وي رحمان او ته په ټک بازار کې ګرځې ته بس کړې دم رحمان بابا ویلي خاص مزه صاحب ما اورېدلې چې په ماشومتوب کې تاسو ډیر شو بله زه به دا ووایم چې شوخي خو هر ماشوم شوخ وي خو دومره هم شوخ نه وم لکه څومره چې تاسې راپسې جوړه کړې ده نو ماشومانو شوخي خو یو ولې نه خو زه به دا ووایم چې کله زه شپږم صنف ته تللی وم زه په لیلیه کې وم پاکستان کې لیلیه کې بیا کنټرول ډېر زیات دی ودګېدم په هغه خپل وخت باندې راپاسېدم په وخت باندې 15 وخته په جامه باندې مونځ ډوډۍ په وخت باندې اکسرسایز په وخت باندې خو زه به دا ووایم چې زه کله دغه عمر ته رسېدلی وم چې د شپږم صنف کې وم شوخی مونږ پریښې وه او شوخی مونږ نه وه کړې که د هغې شوخیانو نه کوم جالبه خاطره پاتې زه به دا ووایم زما دوه ترور زامن دي چې اوس هم پېښور کې دي هغوی چې کله سر کل کړي نو هغوی په سر کې داسې ټاکې ښکاري او دغه ټول زما د وجې نو اکثره ما ویشتي په سر باندې په کاڼو باندې ډېر ښه اما داسې چې د دوام پړاو لومړی سوال د 2000 افغانیو په ارزښت هم ځای صاحب تاسو ته وړاندې شي مهرباني وکړئ ماستر کمپیوټر وړاندې کوي سوال ماشاءالله ستاسو مطالعه په هره برخه کې ډېره زیاته ده نو موږ دې نه ډارېږو ماستر کمپیوټر وایي چې 1 میلیون افغانۍ معنی ویلی سي دې ته خو مانیت کړی دی انشاءالله ها چې 1 میلیون افغانۍ ځان سره وړئ ډېر ښه سوال راغلی د افغانستان اساسي قانون څو ماده لري الف 155 ماده ب 160 ماده جیم 120 ماده دال 180 ماده تسل خان دا سوال ډېر مشکل ده خو خیر خیر دي درې ورسند ویلا رشته دي هغه زه اخر د ساعت تاسو نه شي چې د سو غوړ شي دولتمن د ونه څخه لاندې خزانه شي اما زه سه ماشومتوب کې ونه تختلې است ډېر زیات خطرې څه کوم وخت نه دی شوی چې لاندې خطا شوی اوسې شاید وړو وړو ونو نه خطا شوی میو خو ډېر هم دغه د خالوګانو بچي د ونو نه راښکتا کړي دي په کلو توتان هم ډېر خوړلي دي نو غوځېدلې مې ولې خاص هډوکي مې نه دي مات کړي تر اوسه خو ستاسو ځواب درې مرستندویه لارښته که چیرې په مشکل کې است بله د افغانستان اساسي قانون هغه مادې چې هغه وخت کې جوړ شوی وې ډېرې کمې ورسره دغه شوي دي نورې زه به ووایم چې 112 ځکه چې 140 نه دي او 180 ته هم نه دي رسېدلي او 500 نه خو زیاتې دي خو زه به دا ووایم چې 112 مادې دي اساسي قانون غلبېکو غلبېکې صاحب
ګوریا مزه سپ دې ته متوجه اوسې چې یو دفعه قلف شو بیا قلف نه ماتیږي. زه په دې باندې مطمئن یم چې 1212 دي، ځکه چې د 500 نه زیات دي او د 80 نه کم دي. ما سره کمپیوټر قلف یې کوي او خیا صحیح ځواب. مزه سپ ساسو ځواب د 2000 افغانیو په ارزښت بالکل صحیح. اول پړاو خلاص شو، دوم پړاو لمړی پښتنه ته تاسو هم ځواب ورکړو. مزه سپ د کومې وجهې له مخې تاسو انتخاباتو ته مخه کړه؟ تسل خان، لکه څرنګه چې مخکې ما درته وویلی، د وطن دغه مجبوریانې، دغه تکلیفونه، دغه د بیوزلو خلکو دغه تکلیفونه چې همداسې دوام لري، حل کیږي نه؟ او زمونږ هغه مشرتابه چې د 150 کالو نه د دغه مظلوم ملت دارو و درملو نه ګرځېده، نو ما اراده وکړه چې که ډېر څه نه یې خو څه ناسې یو بدلون زه د خلکو په ژوند کې راولم په خاړخ باندې. نو دغه د وطن حالاتو، د ځوانانو مشکلاتو، د خویندو مشکلاتو، تسل خان که تاسو امریکا وګورئ، که اروپا وګورئ، که نور ملکونه وګورئ، دا ولې دومره ښکلی دي، ولې دومره جوړ دي؟ دا خلکو جوړ کړي دي. وطن په خپله داسې نه ده جوړ شوی. وطن زموږ هماغه ښکلی وطن ده، خو دا خلکو خراب کړی ده. خلک کوی شي دا وطن ښه جوړ کړي، او دغه خلک خبره بیا مشرتابه ته راځي. نو د بده مرغه زموږ په مشرتابه کې ډېر کم اشخاص داسې یو چې زړه نه غوښتل چې هغه کار وشي یا چاپرې نه خوده. نو په دغه اړوند باندې ما هم دا اراده وکړه ده چې خدای دې هغه وخت راولي چې دغه وطن ته خدمت وشي او د افغانستان مظلوم ملت په حق باندې ورسیږي او هر چا ته ښه مواقع د ژوند برابرې شي. ډېر ښه. په راتلونکي انتخاباتو کې څه پلان لرئ؟ تسل خان، دا ډېر غټ سوال ده، د دې جواب اسانه نه کېږي، خو زه به دا ووایم چې خدای دې وکړي هغه ښه کسان خاص خاص چې وطن باندې زړه خوږیږي او اهل کار دي، لاسونه یې په وینو باندې سره نه دي، او په حقیقت چې غواړي چې د وطن ته خدمت وکړي، خدای دې وکړي دغه ټول سره جمع شي او په یو آواز باندې، په یو تګلاره باندې سره ودرېږي او د وطن ته خدمت وکړي. دا ونه وایي چې زه ولسمشر یم یا زه وزیر شم، په صفت یو مشاور هم کېدای شي. نو په دغه اړوند باندې مشورې روانې دي، انشاءالله ملګرو سره مشورې کوو، تاسو سره مشورې کوو، وخت شته ده. خو انشاءالله هغه ټول پلانونه چې ورته په کار دي موږ ورته اماده یو، او د ملګرو مشورو نه وروسته بیا خپله فیصله کوو. په راتلونکو انتخاباتو کې که چیرې ګټونکی شئ، نو ما ته به پکې کومه چوکۍ راکوئ؟ تا به زه د افغانستان د اطلاعاتو او کلتور وزیر کړم پکې، ځکه چې همدغه تلویزیون سره ده، برابره دغه ده. ولې نه صاحب، هر ځوان حق لري، هر ځوان دا استعداد لري چې هغه ته چانس ورکړی شي، هغه ته موقع ورکړی شي، هغه مخکې کړی شي. دغه د سکندر اعظم کیسه که تاسو وګورئ، په ځوانۍ کې کوم ځای ته ورسېد، 50 کال عمر کم و. همدغسې محمد بن قاسم که وګورئ چې د پاکستان او هندوستان دغه منطقو د اسلام راوست، په ډېر کم عمر کې، 12 کال عمر کې. همدغسې دنیا نور مشران دي. بس دعا درته کوو چې په راتلونکي کې د افغانستان ولسمشر شي او ماته پکې چوکۍ راکړي. مننه صاحب، دا وعده به خامخا زه ځان سره ساتم، په شرط دی چې 1 میلیون افغانۍ وګټم. اوهو، بیا د خبره خرابه کړه کنه. راځو سوالونو ته. اماده صحیح امزه صاحب، چې وم سوال د 3000 افغانیو پر ارزښت تاسو وړاندې شي. مهرباني. ماستر کمپیوټر، وم سوال د 3000 افغانیو پر ارزښت وړاندې کی احمد صاحب. افغانستان خپلواک، واحد او نه بیلیدونکی اسلامي جمهوری دولت دی. د اساسي قانون سومه ماده ده. الف لمړی، ب دوهمه، جیم پنځمه، دال لسمه. تسل خان، دغه مهمه فکره چې ویل شوې ده د افغانستان په اساسي قانون کې، بله، دا د افغانستان د اساسي قانون په لومړۍ ماده کې شوې ده، الف لومړۍ ماده. الف قلب یې کو. ماستر کمپیوټر قلب یې کوي. جوابتان ارزش 4000 افغانی بالکل صحیح سمجھا سکتے، بالکل صحیح است. اما داستین که سوال هشتم به ارزش 8000 افغانی بر تان تقدیم شد. اوس می زړه رو پرو ډاډه کیږي، انشاءالله بر روانی د خیره. ښه، ماستر کمپیوټر وړاندې کوي د 8000 افغانیو پر ارزښت سوال. سوال راغلی، د افغانستان د اساسي قانون دریم فصل له څه شي څخه بحث کوي؟
الف قضا، ب لویه جرګه، جیم جمهور رئیس، دال اضطراری حالت. اصل خان کله چې انتخابات اوس درېده ما دا ما د ماتو څو زری د ماده وایي او سم کله نه کله راخلم وایي د دې سوال چې کوم د جیم د جمهور رئیس مطمئن زه په دې مطمئن قلبي کو قلبي کې سر په چا په دکړی نه اوس ماستر کمپیوټر قلبي کې اوازه سپتا سورز دا فکر کاو چې آیا زبا یورز د ولسمشری انتخابات ته زوود ریلم ما سه به زبا دا وایم چې دا فکر په دا فکر میو چې زه خدمت وکم او ولس ځان ته سیکم انتخابات ته او دریدل یا د انتخاباتو چانس دا کوم حالات مشکلات په افغانستان تیر شو دی روسانو د یرغل نه واخ دی بیا بل نظام بیا د مجاهدینو په خپل منځ کې جګړې او لانجې چې انتخاباتو چانس نو بیا د طالبانو په وخت کې هغه وخت کې موږ دا فکر نه وکړی چې په افغانستان کې به آزاد او شفاف او انتخابات کېږي خو چې اوس څنګه یو موقع برابره شوې ده نو د انتخاباتو نه مخکې ما دا نیت کړی و او دا اراده مې وه چې زه به انشاءالله یو ورځ درېږم انتخاباتو ته ستاسو ځواب بالکل صحیح دی امازه صاحب آماده سی چیزو نه هم پختنه تا د 14000 افغانۍ او پارزخ مهرباني وکړئ سی خو مخکې لاغې څخه چیر دزو یو دمه ته بلار شو باندې نه زما باندې زما نه ها یو لاندې دمه ته زو زر به تر ازو بس غواړی شي دولت مرخ پرونه ای دمل ری سو غواړی شي دولت مرخ